الحمد لله الذي بدأ بالنعم قبل استحقاقها وخص من شاء بمعرفة الأسماء وأذواقها وصلى الله تعالى على سيدنا محمد المتحلى بتيجان الكرامات وأطواقها وعلى آله وأصحابه الذين قامت الملة العوجاء بهم وراجت أسواقها. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: لا يبلغ أحدكم ذروة الإيمان حتى يكون الناس عنده مثل الأباعر في جنب الله، أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. گرانو محترمو عزتمندو حاضرین ورونو، خصوصا علماء کرام، مشایخ عظام، الله تعالی دی زمنگا استاسو دارا جمع کېدل د الحب فی الله مصداق وګرځي، او الله تعالی دی په هغه کې مونږ راولي چې رجلان تحابا فی الله اجتمع علیه وتفرقا علیه. چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی دي چې هغه خلق چې دا غي د الله تعالی د دین د وجنه او د الله د وجنه یو بل سره مینه وه، پاغی را غونډېدل او د هغې په خورېدو او د هغې په میشن وړلو باندې جدا کېدل. چې را جمع کېدل نو مدې دپاره را جمع کېدل چې د الله تعالی د دین او د الله محبت، د الله توحید، د نبی علیہ السلام سنت دا به خورېږي څنګه، نو د دې دپاره یې جرګه کوله. او چې بیا پاسېدل نو په دې باندې جدا کېدل چې به یې خپلو علاقو کې خپله ډیوټي او کار سرته ورسوئ، نو په دې باندې به خواره شو او هر یو به خپله ذمواري یوړله. نبی علیہ السلام فرمایي چې دغه خلق به د عرش د سوري د لاندې وي. الله دې مونږ عاجزان، فقیران، ګناهګاران په دې کې راولي. لویه د سعادت موقع ده. اکثر ملګري نه بلکې ټول مسافر دي، او په دې وطن کې د خپل حلال روزۍ دپاره او د خپل کار او کسب دپاره چې کمدنو راغلي دي، او په هغې کې دومره عظیمه قرباني کړې ده چې د الله د توحید، د نبی علیہ السلام د سنتو او د هغې د محبت په خاطر باندې دې ځای ته راجمع شوي دي چې د الله تعالی د توحید خبره وشي، د نبی علیہ السلام د دین او د سنتو خبره وشي. که داسې مجالس نه وي
الله تعالی قرآن کریم کی اوزائی کی فرمائلی دی الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين اوتوا الكتاب فطال عليهم الامد فقست قلوبهم. الله تعالی قرآن کریم کې مؤمنانو ته وایي چې مؤمنان د داسې نه کیږي لکه د انګریزیانو په شانتي او د يهوديانو په شانتي د هغوی غوندې نه جوړیږي. هغوی څه چل کړو وای د دین او د وعظ مجلس ته غیر حاضري اوږده کړه نو زړونه یې سخت شو. فطال علیهم الامد فقست قلوبهم. چې د توحید او د سنت مجالس نوي د الله تعالی تذکره نوي د الله رب العزت د دین تذکری نوي د الله د قرآن بیان نوي او هغې ته حاضري نوي نو بیا به زموږ زړونه سختېږي. چې غیر حاضري اوږده شي نو زړونه سخت شي. دا د الله رب العزت یو فضل ګڼل پکار دی چې په داسې وطنونو کې علماء کرام هغوی محنت کوي په دیرو کې دارنګې د هغې دپاره جرګه کوي مشوره کوي د توحید او د سنت ملګري د اشاعت التوحید او د سنت پتنګان عاجزان فقیران ملنګان هغوی محنت کوي راجمع شي او د دې ترغیب ملګرو له ورکوي چې په دیرو کې په یو ځای بل ځای د الله د توحید آواز لګوئ د قرآن کریم او د سنت درسونه کوئ چې د خلکو دا توحید تازه کیږي. یو حدیث مبارک ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی دی الا ان الايمان لا يخلق في جوف احدكم. دا ایمان چې دی نو دا ستاسو په دې زړونو کې زړیږي. نو ایمان څه کمبل لا ایمان څه پیزار دی ایمان څه جامی دی چې زړیږي. دې زړېدو څه مطلب دی؟ دې زړېدو مطلب په اسانه پښتو کې دا دی چې ستاسو نه دا ییر شي چې زه مسلمان یم. زوړ شي نو مطلب د سړي نه دا امیر شي چې زه چې ته مسلمان یم. دا ورته یادي چې زه پښتون یم. دا ورته یادي چې زه افریدی یم. دا ورته یادي چې زه ورکزی یم. دا ورته یادي چې زه یوسفزی یم. دا ورته یادي چې زه پنجابی یم. خدا ته نه یری چې زه د الله بنده او د پیغمبر امتی یم. دا ته نه ییر شي نو چې کله ته نه داسې شي ییر شي نو د الله حکمونه څه شي ییر شي. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام طریقې څه شي ییر شي. یو روایت کې وسر راغلی دی چې سل الله ان یجدد ایمانکم. دا الله نه سوالونه کوي چې یا الله زمونږ دا ایمان تر او تازه ساته. دا الله نه د دې سوال کوي چې الله زمونږ دا ایمانونه تر او تازه ساته. دا ایمان چې دی نو یو توحید او ایمان هغه منل دي یو عملی کول دي او یو دا د مینې حد ته رسول دي. یو دا دی چې سړی لا اله الا الله وی نو دا مشرک مسلمان شي یعنی مشرک موحد شي او مومن شي. دویمه دا لا اله الا الله بیا وی د دې دپاره چې دا مومن مسلمان شي او دا لا اله الا الله د عمل تراشي. بیا بم دې بس کوي نه بیا بم لا اله الا الله وی د دې دپاره چې د ایمان د مینې حد ته ورسي او د محب او عاشق شي په الله باندې. یعنی دا لا اله الا الله په حد ولاړه نه ده. دا توحید چې دی په حد ولاړ نه دی. تبلیغیانو وروڼو نه موږ اورو که نه چې موسی علیه السلام
د هغې په ژبه کې به ووایو اولنی نمبر دی که نه چې د موسی علیه السلام د الله راز له لاړو نو الله تعالی ته وی چې ما له خاصه وظیفه راکړه چې زه پې تا یادوم نو الله تعالی ورته وی چې څه وایه لا اله الا الله وایه یو خو مونږ ته خلک وی لا اله الا الله چې کمدنو ذکر کوه لا اله الا الله وایه یو دا نیکان خلق چې وی علماء کرام شیوخ عظام نو دی د ذکر روح ته ګوري لکه یو سړی وږی دی او هغه ډوډۍ خوري نو خو چې څه ورته میلاو شي چې دا لوږه پې ځان موړ کي او بل یو سړی دی هغه لکه ډوډۍ خوري خو خپه کې ګوري او یاره صحت جوړول غواړي صحت جوړو هغه لوږه نه ختموي هغه صحت جوړي بل یو سړی دی هغه صحت هم نه جوړي هغه رنګ تازه کوي هغه وایي چې داسې شی خوړلی چې سړی چې کمدنو رنګ وله څه ساتي تازه ساتي دا نیکان خلک چې کمدنو دی ذکر چې کوي نو دی یې د صحت دپاره کوي چې موږ دا ایمانونه پې غټ شي نو موسی علیه السلام الله تعالی ته وفرمایل لا اله الا الله خو څوک وایي لکه زه خو پیغمبر یم زما ایمان خو یو حد ته رسېدلی دی نو زه لکه بیا لا اله الا الله په کوم مقصد باندې ووایم بیا لا اله الا الله په څنګه مقصد ووایم الله تعالی په یو مثال باندې موسی علیه السلام پوه کړو چې دا سالم کائنات ځمکه او اسمانونه دا د تلې په یو طرف کې کیدي او په یو چیټ باندې لا اله الا الله ولیکي څه باندې یو چیټ باندې لا اله الا الله ولیکي او دا په بل طرف کې کیدي نو دا لا اله الا الله به څه شي دا لا اله الا الله به په درون شي اوس لږ سوچ پکار دی دا ټول سيزونه یو طرف تکا او یو چیټ چې کمدنو بل طرف تکا نو چیټ څنګه درنیږي او دا نور سيزونه سپکیږي ختميږي لکه دا څنګه کیږي اوس یو سړی دی هغه ساينس ویلی دی او عقل چلی هغه وایي چې دا څنګه ده هغه سوچونه کوي چې دا څنګه کیږي دا څنګه چلو شي چې دا لا اله الا الله دا چیټ چې کمدنو سپکی درنیږي او دا نور سيزونه څه کیږي سپکیږي اوس یو سړی دی بس آمنا وسلمنا والا دی هغه وایي بس حدیث کې راغلی دی زه منم زما محبوب ویلی دی بس زه منم ډېره ښه خبره ده خو لکه یو سړی دی هغه و تا ته وایي چې ما پې پویه کا نو آسان حساب ورته ووایه چې که په دې یو چابړي کې او په دې یو طرف کې هیڅ نه وي او په دې بل طرف کې چیټ وي دا د لا اله الا الله والا چیټ وي نو کم بدرونی دا چیټ بدرونی که نه هغه یو طرف څه دی خالی دی او بل طرف ته څه شی ده چیټ دی نو دا چیټ په خود څه وي درون وي الله تعالی موسی علیه السلام په دې باندې پوهه کو چې لا اله الا الله تر دې حده ووایه چې دا ټول کائنات نشي ستا مخې ته دا ټول کائنات څه ښکاره شي نش ښکاره شي که په دې کائنات کې محبوبان دي او که په دې کائنات کې چې کمدنو د یری سیزونه دي که په دې کائنات کې مال او دولت دی که په دې کائنات کې د ستورو بندګۍ والا دي که دې کائنات کې د نیکانو او بندګانو د بندګۍ والا دي که دې کې د پیریانو بندګۍ والا دي که دې کې د ملائکو بندګۍ والا دي چې دا ټول سیزونه ستا مخې ته نش ښکاره شي دا ختم شي دا لا شي نش شي او یو الله پاتې شي نو دک وخت کې به خود لا اله الا الله درنیږي یعنی موسی علیه السلام ته الله وویل چې لا اله الا الله نه مړېدل نشته دا به تر دې حده پورې وایي چې دا کائنات تا ته صفر ښکاره شي تر دومره حده به ته محنت کوې په لا اله الا الله باندې شاه ولی الله رحمه الله تعالی فرمایلی دي چې د لا اله الا الله ډیر مقاصد دي او بطون کثیره دي خو یو خبره دا ده
چې لا اله الا الله مطلب دا دی چې شرک جلی ختم کا. لا معبود لا مطاع الا الله. معبود د تعظیم مستحق، د اطاعت مطلقه مستحق، بغیر د الله نه بل نشته. یعنی شرک ختمول. شاہ صاحب موضح القرآن کی یو ځای ذکر کړی دی، شرک یہ کہ اللہ کی صفت کسی اور میں جانے. شرک دی تو وی چې د الله صفت په بل چا کې وګڼي. اور دویم ځای کې فرمائی کہ شرک صرف یہ نہیں کہ کسی اور کی پوجا کرے، بلکہ شرک حکم میں بھی ہے. شرک صرف دیتا نہ ہوئی چې د بل چا پوجا پاٹو کی او د بل چا بندگیو کی، بلکہ شرک هغه په حکم او په فیصله کې هم نه. یعنی د الله رب العزت د حاکمیت، د الله رب العزت د حکومت دا صفت په هم مخلوق له نه ورکوي. نو په الله سره هر قسم عبادت د غیر نه لري کا، او هر قسم اطاعت دا د غیر نه ختم کا، صرف او صرف الله له اومنه. عالمان ذکر کوي چې الله سره ټول په ټول الوهیت هغه د مخلوق نه نفي کړی دی، او الله سره ټول په ټول الوهیت الله له ثابت کړی دی. لا اله الا الله. یو د لا اله الا الله مطلب دا دی، دا مهنت پکای چې خپل زړه نه، د خپل زړه نه هر قسم بوتان ختم کی، هر قسمه چې کمدنو د الله رب العزت مقابل ختم کی. لا معبود الا الله. د عبادت او د اطاعت مستحق یو الله دی. قرآن کریم کې الله رب العزت فرمایلی دی وما يؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون. وما يؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون. ډیر د خلکو نه سره د ایمان نه هندوان دي. ایمان سره سره الله منی، ایمان داوم کوي، خو سره دا غي ناغي هندوان دي. د هندوان ټکي مې ځکه وایي چې زمونږ د پښتانه په مشرک ډیر ښه نه راځي، لکه پوهیږي به سم نه، او چې مشرک وته مو دا وم چې ته ښه سړی غونته یې لکه داسې عربی ټکي د خامخه کنه دی وایي چې دا به هم څه ښه غونته کي. پښتانه خو ورې عربی ته څه وایي؟ آیاتونه وایي. یاره دا جوړې څه دي آیاتونه؟ عربیانو چې جنګ کړی او شورتۍ والا چې پښتون بوتلی و کنه، ورته وی دی څه چل کړی دی؟ وی دی خو نور په حساب نه پوه شوی، خو یو بل ته لنډي صورتونه ووایي، بیا په یو بل شروع وکړه. وایي خو یو بل ته عربی کې کنزل کړي وو، خو ده وی که چېرته څه چلی کړی دی، لنډي صورتونه وایي، یو بل ته ووایي، بیا په یو بل څه وکړه. نو زمونږ دی ته چې مشرک ټکی ووایي دا هم چېرته څه دی ښه ټکی، دا د عزت ټکی غونته کې ښکاري. دا هندو ټکی مې ځکه ووایي. وما يؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون. سره د الله د منلو نه مشرکان دي. الله منی چې الله خالق دی، الله منی چې الله رازق دی، الله منی چې الله مالک دی، الله منی چې الله د دې کائنات چلونکی دی، خو سره د دینا عبادت د غیر الله کوي، سره د دینا حکومت د غیر منی. دا الله رب العزت د عبادت په مقابله کې د غیر عبادت کوي، دا الله د حکومت مقابله کې د غیر حکومت چلی. قرآن کریم کې الله رب العزت فرمایلی دی افرأیت من اتخذ الهه هواه. دا فکر دې کړی دی هغه یو کس ته چې اتخذ الهه هواه، چې هغه خپل خواهش ته خدای وایي، خپل طبیعت ته خدای وایي. مطلب څه دی د دې آیات؟
یعنی چې څنګه د الله هر خبره منل پکار دي چې الله وی کینا نو کینا چې الله وی پاسا نو پاسا مونږ کې موږ داسې کوو کنه چې الله وی ودرېږه نو سيو چې الله وی رکوع نو رکوع لشو وی دې ځای کې اوس سجده د سجدې لشو چې الله رب العزت تبلیغیان درونه یو خبره کوي وای چې د زمونږ د بهر زندگی د موس په صفاتو کې راشي داسې یو خبره یې چې روزه کې چې لاړ شي پته به تو لګي وای چې زمونږ د بهر زندگی څه کې راشي دې څه مطلب دی دې مطلب باندې د مشرانو خبرو باندې ځان پوهه کول پکاري کنه د مشرانو غټي غټي خبري یو سړی چرته دا ویلو جمعات کې بیان کو وې د الله نه د کېدو یقین د غیر نه ده نه کېدو یقین چې موږ نه پار شوی دی انو بیا چې کمندونو زوی و سره د سپوګه باندې چولې روان دي نسته کې نو یو سړی وته وی امیر صاحب چې رواني ویره دا وړو کې په خله د ریکه صاحب لای بوزما الته زیارت ته وې دې غلا بوزما نه ورته تاسو جمعات کې سویل وې سم ویل وې تا دا ونه ویل چې د غیر نه د نکېدو یقین نه هغه ما ته غیر څوک نه دی غیر څه مطلب دی دا نیکه صاحب خدای دې که غیر دی هغه ته خدای خو نه دی وی چې خدای نه دی نو غیر شو کنه نو د غیر نه د نکېدو یقین نو تا څنګه وی چې د غیر نه د نکېدو ته خو بیا غیر لرواني ورته د خدای بنده د مشرانو په خبرو لګزان سکا ورا چې دا ما ورانو نو منل چې دی هر خبره دا به د چا مانی دا الله رب العزت په مانی هر خبره منل دي نو د چا منل دي نو یو سړی طبیعت د الله مقابله کې ودري خواہش د الله مقابله کې ودري جو جی میں آئے کرتا رہے چې څه په زړه کې راځي هغه وایا چې څه په زړه کې راځي هغه کوا او زه چې کمندونو خپل میدان مهنت کې آزاد یم نو دې خپل خواهش ته خدای وي دا خپل خواهش ته د خدای وي الله رب العزت یا فرایت من اتخذ الهه هواه دا خپل طبیعت ته او خواهش ته خدای ویلی دي دې کس ته فکر کړی دی نو چې الله رب العزت منی او په الله ایمان لري نو خپل خواهش دا بوت پمات کی دا بوت پمات کی د خپل طبیعت او د مزاج بوت چې دنو دا وسکی دا به ختم کی دا د لا اله الا الله اولنه تقاضا ده چې خپل خواهش ته معبود نه وای د خپل خواهش او د طبیعت اطاعت پنه کوي دا به ختم کی دویم مطلب شاه صاحب ذکر کوي چې عبادت د الله وکای تابعداري به د چا کوي د الله کوي خود الله د پاره ویږي نو لا معبود الا الله دویم مطلب دا دی چې لا مقصود الا الله د الله عبادت په صرف الله لکای د الله عبادت په بل مقصد لا نه کوي یو اخلاص فی المعبود دی او بل اخلاص فی الاراده دی معبود بس صرف او صرف الله وی اطاعت او تابعداری بس صرف او صرف د چاوی د الله رب العزت وی دویم نمبر کې د الله رب العزت عبادت دا بس صرف الله لکه بل مقصد لبه نه کوي شریعکاری لا سمعت لا حب جا حب مال دا بوتان به د زړه نه لري کی چې دا الله رب العزت عبادت کوي او غیر لای کوي مونږ کوي او غیر لای کوي پښتانه ورته په اسانه جبه کې وی د مانزه په بانه تاریخ وړلو سړی چې باغ ته تلو کنه نو مالک پیراغه نو ناصاپای کې سجدی لاړو او الته چې کمندونو د بادرنګ او د تارې نه کرچو یستو مالک پیراغه د لیوزو یاته د مانزه په بانه تاریخ لري د مونږ په بانه به تاریخ نه خوري دا الله عبادت په الله لئی حدیث مبارک کې صفادی نبی علیہ السلام فرمایلی دي من صلى ليرائي فقد اشرك ومن صام ليرائي فقد اشرك
څوک چې منځ کوي د دې دپاره چې ځان پې وښیي خلکو ته او روژه نیوي د دې دپاره چې شو منټو کې قرآن کریم بیانوي د دې دپاره چې خلکو ته پې ځان وښیي نو دوم شرک وکړو یعنی دا د ارادې شرک دی د په اراده کې د الله سره بل څوک شریک وي صدار وګرځاو په اراده کې د الله سره شریک وي صدار وګرځاو حافظ ذکر کوي حافظ شیرازی وی حافظا میں خورورندی کن و خوش باشوله حافظا میں خورورندی کن و خوش باشوله دام تصویر مگردان چو دگران قرآن رام وی حافظا نا اللہ تعالی د مینې سندرې وایا خود قرآن کریم نا دام م جوړوا او د دین نا دام م جوړوا چې پاغي باندې شهرت لټای پاغي باندې مال لټای دین چې دی نو دا د دنیا ذریعہ مگر زوا دا به د الله دین کوي نو د الله رب العزت د پاره به وکي نو لا اله الا الله بدیل وای تر دې پوری به وای چې د الله د مینې او د الله د رضا د ارادې مقابله کې چې کومه اراده ده چې دا ختم شي دوره مهنت په لا اله الا الله باندې کوي د لا اله الا الله ورد بکای لا اله الا الله بوای چې ستا د زړه نه د الله د رضا مقابله کې چې کومه اراده ده چې دا ختم شي نو دریم نمبر کې لا اله الا الله بوای چې دا الله رب العزت مقابله کې کم محبت ته چې هغه محبت ختم شي الله رب العزت فرمایلی دی والذین آمنوا اشد حبا لله والذین آمنوا اشد حبا لله مومنان دا الله په مینا کې ډیر مضبوط وي مطلب د آیات کریمه دا دی چې والذین آمنوا اشد حبا لله من حب کل محبوب انسان دی د انسان بچی لري انسان پلار لري مور لري خزه لري کله لري خاور لري مال لري دولت لري خوراک ته حاجت وی جامې ته حاجت وی بوټ ته پیزار ته حاجت وی نو د ټولو سيزونو سره د مینوي الله تعالی وی دی ټولو سيزونو سره دی مینوي خو زما د مینې تابع زما مینه چې دا نو دا به په ټولو مینو زور وروي یعنی کدا الله رب العزت محبت مقابله لکم مینه عمراله نو هغه به دې پریږدي او د چا مینه واخلي دا الله رب العزت مینه واخلي لکه الله رب العزت فرمایلی دی قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله اے خلقو تاسو ته اعلان نه او د نبی علیہ السلام د خلینه کوي وی ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله کتاسو الله تعالی باندې ماین یی کتاسو بچا ماین یی یعنی کتاسو د الله رب العزت د مینې حد ته رسیدلی او د الله د مینې دعوه کوي یو نسخه د تخیم آسانه غونټوي بس ما پسې راځي یعنی د عاشقانو د ماینو په سردار پسې څه شي روان چې د الله د ماینو کم لیډر دی هغه پسې څه شي روان شي نو بیا به داسې نه چې تاسو به طالبان یې بلکې یحببکم الله د الله محبوبان به وګرځئ د چا محبوبان به شئ مخکې ته مینه کوې د چا سره د الله سره خو چې کله د نبی علیہ السلام تابعداري وکړه نو څوک به سره مینه وکړي الله بیا به در باندې الله تعالی مین شي د نبی علیہ السلام اتباع د الله د مینې ثبوت دی د نبی علیہ السلام د دین راوړل شوی دین او قانون
دا عملی کول د الله د محبت ثبوت دی چې سړی د الله د مینې ثبوت او دلیل ورکول غواړي نو په کار ده چې تابعداري د چا وکړي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام تابعداري وکړي نو د الله رب العزت محبت دا په دې ټولو محبتونو باندې زورور وي په دې ټولو محبتونو به زورور وي قران کریم بل ځای کې لږ تفصیل کړی قل ان كان آباؤكم وابناؤكم واخوانكم وازواجكم وعشيرتكم واموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بامره والله لا يهدي القوم الفاسقين کدا الله رب العزت په مینا باندې د پلار مینا د بچو مینا د خزی مینا د رنګ د رونو مینا د عزیز ولای مینا د قام مینا د خور مینا د نور د مال او د دولت د تجارت او د سودا مینا دا د الله رب العزت په محبت زور ور شو یعنی دا الله حکم پر خودل در تسو آسانو او دا سيزونه پر خودل در تسو ګرانو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دین پر خودل دا در تسو آسانو دا الله رب العزت نافرمانی هغه درته آسانه او دغه کارونه کول درته بالکل وبخ کاریدل آسان ښکاریدل الله تعالی وی بیا انتظار زما د عذاب کوي زما د عذاب انتظار کوي دا الله رب العزت محبت دا په هر محبت باندې غالب وي په هر مینا باندې بدا غالب وي انسان طبیعت ته مزاج دی هغه ګناه طرف ته مایل کیږي یو مایل کیدل لی او بل ګناه کول لی مایل کیدل الا اللمم نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل اللهم ان تغفر تغفر الجم واي عبد لك لا الم یا الله بخنه در نغواړم خو سم ډیره در نغواړم واي عبد لك لا الم او کم یو بندوي چې دا غزړه کې با ګناه طرف ته میلان نوی راغله بنده د بنده طبیعت چې ده خواهشات چې دي نو بنده په ظاهری بدن خواهشات تیار ده هغه طرف ته دا مزاج میلان کوي یو طبيعي میلان نه په دې باندې بنده ګناګار نه دی خو یو دا دی چې دې لړ شي او خپل اختیار باندې ګناو کوي او دا الله حکم پریږدي دا الله حکم پریږدي نو دا د دې ثبوت ته چې د پزړه کې د الله مینا هغه کم ده او د دې ګناه محبت په زیات الله تعالی فرمایل والذین آمنوا اشد حبا لله نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الایمان درې سيزونه دي چې بچا کیو نو د ایمان د خوګوالی نه خبر شو ایمان د څه شي نه دا ایمان لکه سمه ګوړه ده مټیای ده او دا غي د خوند نه د خوګوالی نه د څه شو خبر اوس چې مونږ وایو شهر دا لکه څنګه خبره ده چې ایمان خوګ دی او ګوړې بشان نه کنه لکه مونږ سن نه کړي پوښه چې لا دای خوګوالی ته موږ رسیدلی کومنګ ورسېدلې نو موږ ته په خپل پته ولګي چې واقع د ایمان څه دی واقع د ایمان خوګ دی بلال رضی الله تعالی عنہ پس شي پروت دی په ګرمو شوګو د پاسه چې کمندنو هغه باندې ګټان څه دي پراتی دي ابوبکر ورته وای نو مو آیا کنه چې تنګي دي احد مو آیا چې څه دي کوي تنګي دي تکلیف در وی خانو ما نو بلال غل شو غي ته غټان لري کړل چې بیا ابوبکر رضی الله تعالی عنہ تیر د بیا په سینه باندې چې کمنو سپراته دي غټان پراته دي
بلال مو وایه کنه نو تا ته ما ونه وي زه نه صبرېږم بس ږدي دی زه وایي د دې نه صبرېدلی دا لم خبره حضرت شیخ القرآن رحمه الله تعالی سورة النحل فلنحيينه حیاتا طیبه د دې په درس کې فرمایلی دي چې یو ملګری راته وایي چې اوس خو ملګري ډیر دي او ته به ډېر خوشحاله او پروګرامونه دي او شاګردان او درس کې هم خلک ډیر شو ما ورته چې لرې که مړه په هغه وخت کې چې کم خوند و قسم دی که اوسې خوند دي چې صحابه کې به چې کمدنو چوک کې راته د هډوکو هار واچو او څښا اوبو کې به سم لولمه او را به ښکلم د نالۍ په اوبو کې او ټانګې به را باندې بندې کې په هغه وخت کې چې کم د توحید خوند وي قسم دی که اوسې هغه خوند دي دا ولې د هغې ته خوند څه شوی و نصیب شي د هغې ایمان لا اله الا الله درېمې مرتبې ته رسېدلی و چې لا محبوبه الا الله مینه چې دا نو دا به د الله سره وي دا الله مقابل مینه چې ده چې کومه مینه د الله د مینې دشمنه ده کاغه د ډالرو د روپو د ریالونو مینه ده کاغه د پلار ده او کاغه د زوی ده که د بچی ده او کاغه د ډمو ده د جینکو مینه ده کاغه د ډمو ده او که د ارسه ده کاغه د ګانو د بجانو ده لکه څنګه چې مخامخ ډمې ته کتل او د هغې ګډا ته ناسته حرامه ده قرآن صفا وی ومن الناس من یشتری لهو الحدیث لیضل عن سبیل الله بغیر علم ویتخذها هزوا آیات کریمه مفسرینو ټولو ذکر کړی دي تقریبا چې دا د یو کافر باره کې راغلی دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام به قرآن وی او هغه کافر ایرانی ډمې راوستې وي او هغه به ایرانی ډمې د حرم نه بهر ګډولې د دې دپاره چې خلک دې له راشي او قرآن له لاړ شي نه د دې دپاره هغې ډمې راوستلې وي نو هغې ته قرآن کریم وی ومن الناس من یشتری لهو الحدیث لیضل عن سبیل الله بیا عالمان فرمایي چې قرآن کریم ډمې نه دی ویلي غنای نه ده ویلي مزامیر نه دی ویلي حالانکه چې کم تفسیر د عربی رالی نو لاندې لیکلي دي الغنا والمزامیر چې دې نه مراد سرودونه دي او دې نه مراد ډمانې دي او ډمني دا ترې نه مراد دي خو قرآن کریم لفظ هم ذکر کړی وي دا هم د قرآن کمال دی مجاهد رحمه الله تعالی کل ما الهاک ويشغلك عن ذکر الله چې د الله رب العزت نه کم سیز مصروفه کی نو فیسبوک پکې هم راغی چې کم یو سیز دی د الله نه واړی د الله د ذکر نه او د الله د دین نه دی واړی نو فلمونه کتلم حرام دي چې یو سړی فلمونه ګوري او ډرامې ګوري او د الله رب العزت د دین نه واړی ځنې خو په عبادت ګوري وي دا موږ په جذبه ګورو ورته غل لکه څه شی دی وی دا موږ په جذبه ګورو د لیوزو قرآن نه جذبه نه لې درته غل نه جذبه لې د صحابه کرامو تاریخ وګوره لکه نه د صحابه کرامو سیرت لږ وګوره قرآن کریم چې تا کې جذبه راولي نو په چا راولي وی آمنو کما آمن الناس وی فین ورته ووایه فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وكذلك جعلناكم أمة وسطا كنتم خير أمة أخرجت للناس لكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان اولئک هم الراشدون په دې ولزار کې جذبه نه راولي چې قرآن کریم وګوري د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیرت وګوري او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام اخلاق وګوري او د نبی علیہ السلام د صحابه کرام واقعات واوري او وی ګوري چې یو واقعیا په سړي باندې ویخته ودري ویخته هغه ولې نه ګوري
خو دې کې د نفس خواهش وي خواهشاتو بسی وي نو الهاک ويشغلك عن ذکر الله عالمان د صنم یو معنی داوم کوي چې ابراهیم علیه السلام فرمای وجنبنی وبني ان نعبد الاصنام الله ما او زما بچی د اصنام د مینې او د یری او د تمن او ساتي عبادت کړه مینه او یره ان نعبد الاصنام چې موږ دې د صنم سره مینه وکړو نه هغه کې وای چې کم یو سیز د الله مقابل کې شو د کم یو سیز چې د الله نه اړای ناغه په الله سره ختم کا په الله سره ختم کا کدا ډمان او دا سیزونه دا چې کمندنو تا محبوبان دي او دای سره چې کمندنو مینا زیاته ده په آسان باندې هغه طرف ته رواني او دا الله رب العزت حکم باندې خپېګ دي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مسلمانانو صفت قران کریم کې سوال دي والذین لا یشهدون الزور واذا مروا به مروا کراما والذین لا یشهدون الزور مومنان دا الله بخت بندگان د مهربان بادشاہ بندگان ویسا شیخ صاحب رحمه الله تعالی با وعباد الرحمن دا رکوع چې دا نو دې ته به د مؤمن شناختی کارت وي دا د مؤمن څه شه ده شناختی کارت دا د مؤمن شناختی کارت دی چې مؤمن پیژنې په دې صفاتونو به پیژنې دا غي کامه ده کس شه دی په دې به پیژنې چې والذین لا یشهدون الزور مؤمنان هغه بختور دي چې د ګناه مجلس ته حاضری نه لګي د ګناه په مجلس کې غیر حاضری انسان نه کله کله په لار تیریږي وایذا مروا باللغو مروا کراما کچرته پاغه طرف باندې د مزدوري لار وی کچرته پاغه طرف باندې دنیاوی کار پیښ شي او ضرورت پیښ شي او اتفاقی تیریږي نو مرو باللغو مرو کراما نو د کرام تیریږي اوس د دې څه تفسیر دی چې مرو کراما نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو ورځ ناستو عبد الله ابن مسعود ثانی ول رامنډي وای او غوګونو کې ګوتی منډلې دی او رامنډي وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام خاطر او رسید نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وای عبد الله ولی ویرجیا غزای کې د غانې आवाजو د بنگله او د شپېلې आवाजو نو ما غوګونو کې ګوتی او منډلې او رامنډې میکړه را ورسېدل ما نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل لقد اصبح ابن ام عبد کریما وینن عبد الله کریم سباک هغه کریم دادی چې غوګونو کې ګوتی او منډي او تختیتنا د مسلمان صفت دادی الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع غنا چې دا او غانې او بجانی چې دي نو دا بزدلی منافقت او دلتوب پزړه کې داسې زرغونی لکه څنګه چې فصل توبه چي دا سړی بالکل د الله رب العزت نه غافل کوي بیا عملی او بد عملی دا په سړی کې پیدا کوي نو د ګناه مجلس چې ده نو هغه تبع حاضرین نه لګي لا یشهدون الزور واذا مروا باللغو مروا کراما نو والذین آمنوا اشد حبا لله مؤمنان چې دینو دا به د الله په مینا کې ډیر مضبوط وي دا الله رب العزت په مینا کې بکلک وي بانګ چې مونږ چې کورونو بیٹه کسي الله اکبر د عالمانو اکبر صيغه اسم تبذيل لکه څه دی نو الله اکبر من كل شيء خرڅوک مني چې الله تعالی د هر سن لوی دی خلق بل الله اکبر من كل كبير ځان ته چې زم وای او په سر کې چې خکر لري نو دا غن الله غټ ته
الله اکبر من کل کبیر. الله رب العزت د هر غټ نه څه دی؟ غټ ته. چرته ورته دنیا کې د غټ او د لیډر او د مطاع په نظر باندې ګوري چې یاره د خبره منل پکار دي، د پاډر کې ناستل او پاسېدل پکار دي، د دنه الله لوی دی، کاغه پیر دی که مولا دی که لیډر دی. ان اطعنا سادتنا و کبراءنا. اقبال یو ځای کې ویلیو یہ دور اپنی براہیم کی تلاش میں ہے، صنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ. صنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ. یہ مال و دولت دنیا رشتہ و پیون. یہ مال و دولت دنیا رشتہ و پیون. بتان وہم گما لا الہ الا اللہ. اگرچہ بت ہے جماعت کے آستینوں میں، مجھے ہے حکم آزاں لا الہ الا اللہ. یہ نغمہ فصل و گلو لالا کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزان لا الہ الا اللہ. دا اللہ رب العزت مقابل کی دا مال او دا دولت بوت رازی، دا عزیز والے او دا پارٹائی بوت سکیگی رازی، دا غوخی بوت رازی او دا گٹی بوت رازی، قبر رازی او قصر رازی. دا اللہ رب العزت دا توحید مقابلہ کی چه کم یو سیز راتا آغا پا لا سر ختم کا. صنم کدائے جہاں اور مرد حق خلیل. یہ نکتہ وہ ہے جو پوشیدہ لا الہ میں ہے. نبی علیہ السلام دا لا الہ الا اللہ استاذ دے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لا الہ الا اللہ دا دے مقصد دا زندگی. محمد الرسول اللہ دا دے طرز دا زندگی. دا نبی علیہ السلام دا زندگینا، دا نبی علیہ السلام دا اقوالنا، دا نبی علیہ السلام دا عملنا، دا نبی علیہ السلام دا وینانا، دا دین با لا الہ الا اللہ ازدکائے. نبی علیہ السلام فرمائی لا یبلغ احدکم ذروة الایمان حتی یکون الناس عنده مثل الابائر فی جنب اللہ. یو سڑے دا ایمان غنڈے تا خطل نشی ترسو پوری تردی پوری نشی خطلے حتی یکون الناس عنده مثل الابائر فی جنب اللہ. تردی چی دا طول مخلوق دا دم مخیطا دا دا پا نسبانی دا اللہ مخیطا زیرو شی. یعنی طول مخلوق پری خودل او طول مخلوق خپا کول دا ورتسوی آسانی، او اللہ تعالی ناراضہ کول ورتسشی. اللہ رب العزت ناراضہ کول ورتسشی. گورد مکی مکرمینا پا دنیا کی خواگز مکا نشت او عزتمند مقام نشت. جو قرآن ویلی چه ان اول بیت وضع للناس، ناغینا بہترین زی نشتا. او نبی علیہ السلام دا توحید پا خاطر مکی تا خیر آباد ویلی دی، دا توحید پا خاطری ویلی دی. نبی علیہ السلام دا ٹبرنا، دا نبی علیہ السلام دا عزیز ولینا بہتر عزیز ولی پا سالم دنیا کی. نبی علیہ السلام خپل عزیز ولی تا او خپل ٹبر تا دا اللہ دا توحید پا خاطر سو ویلی دی خیر آبادی ویلی دی. دا منگ لعملی تعلیم نے چھ دا اللہ دا توحید پا خاطر، دا اللہ دا رضا پا خاطر خپل خواہشات قربان کا، خپل طبیعت او مزاج سکا قربان کا. دا لا الہ الا اللہ تعلیم پزائے والال ندے. مولانا رومی ذکر کئی وی اے برادر بے نہایت در گئے، اے برادر بے نہایت در گئے، باہر کے میں رسی بروے مئیس. وی ارورا دا لا الہ الا اللہ خو مختلف پونائی دی. وی چکمی تورسی نو پاغی بانی بس کا واما بس کا پکی نشتا. وعبد ربک حتی. نبی علیہ السلام دا تعلیمی زندگی اولنے ٹکے سو ایوہ الناس
قولوا لا اله الا الله. او چې کله وفات کیږي نو اخیری الفاظ هم څه دي؟ لا اله الا الله الا ان للموت سکرات. بیا هم لا اله الا الله وی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام عملی زندگی سره لا اله الا الله یعنی توحید لکه څنګه چې د مشرکینو ضرورت ته نو دک شان د موحدین هم سره ضرورت ته. دانګینی چې موحدین د توحید نس شو ماړ شو او بس ته نور ضرورت نشته. د موسی علیہ السلام نه لوی موحد څوک نشته. خواغه ته الله وی لا اله الا الله سکوا لا اله الا الله وایا. د حسن غایت ادارت نسادی را سخن پایان بمیر تشن مستسقی و دریا هم چنا باقی. دا الله رب العزت په محبت مړیدل نشتا. دا الله په توحید نه مړیدل نشته. داغي مختلف مراتب دي. د قران کریم تعلیم هغه د اولنا الحمدلله نو په اخر کې قل هو الله احد. د قران کریم ابتدا په الله دا الحمدلله او د قران کریم انتها چې دا نو قل هو الله احد. بیا چې کوم نو وی الله یو دی. دا ټول قران کریم مونږ ته الله خي. دا الله رب العزت حکمونه دا الله د رضا طریقې. د دې وجنا خپل ځان د قران سره تړل حساب ولغواړي. جوړه او ځان حساب وللی او ساتل لزان چې د قران کریم نه مونږ اپل کیږو نو مونږ به خرابېږو او زمونږ په توحید کې وسنا سو چوٹ راځي. سنا سو زخم به زمونږ په توحید باندې لګي. کړه قران نه مونږ لري کیږو او چې څومره مونږ د قران سره نږدې یو نو دومره به چې کمونو زمونږ توحید ترقی کوي. لکه ونه ته وبس کوي اچای نو ونه په حقيقي نو دا ایمان او توحید چې دی اومنه اوس وته د قران او به اچوا. کله قران او به وته نه چي نو دیو کمزوري کیږي. بیا کمزوري کیږي. د دې وجنه په خپل دیرو کې په خپل ځایونو کې د قران کریم درسونه کول ضروری دي. علماء کرام الحمدلله موجود دي. دا الله لوی احسان دی چې باغ دیرو کې په ځایونو کې کچرته چې وا دیره کې دا الله رب العزت دا قران خودون کې نوي هفتوار دی یو عالم خلق راولي ورته وی چې هفته کې یو ځل راځه خو موږ ته د قران کریم درس کوه. چې د قران کریم درسونه وي نو زمونږ ایمانونه به ترقی کوي. یعنی بیا به موږ شاړیږو او بیا به خرابېږو. د قران کریم درس سره منسلک پاتې کېدل او تړلی پاتې کېدل دا زمونږ د ایمانونو د ترقۍ ذریعہ ده. الله تعالی دې د ټولو د راتلل دې زه ته قبول کړي او الله تعالی دې زمونږ د ایمانونو ترقی په قران سره وکړي. واخر دعوانا الحمدلله.